راځي چې لزان نه توکلی مسلمانان جوړ کو. صحیح شو. توکل وسمانه مهمه خبره ده چې دا موضوع ولې مونږه سیړو. د دې وجه دا ده چې دا یو ډیر اساسي خبره ده زمونږ استاد په دین کې. زه په یو محفل کې میلمه وم، نو په سوونو مسلمانان ناست وو. ما ترېنه پوښتنه وکړه، ما توکل څه معنا؟ د تل لپاره مونږ اورېدلي دي چې په الله باید توکل وکړو. اوس دا توکل څه معنا، څنګه په الله توکل وکړو؟ متاسفانه د هیچا سره هم جواب نه و. بالاخره ډېر پخواری یو مسلمان را پیدا شو، هغه وویل چې توکل دا معنا. نو توکل مونږ د تل لپاره اورېدلی دي، خو متاسفانه په معنا یې نه پوهیږو چې توکل اخر څه معنا، څه وخت باید توکل وکړو او ولې باید توکل وکړو. که څوک توکل ونه کړي نو څه مشکل ده که نه؟ څه ضرورت لرو توکل ته؟ همدارنګه د توکل فایدې څه شی دي؟ دا ډېره مهمه موضوع ده. اولنۍ موضوع تشریح کوو، توکل څه معنا. توکل معنا الله ته ځان سپارل. توکل معنا په الله باندې اعتماد کول. صحیح شوه. توکل معنا په الله باندې بروسه کول، یعنی د خپل د زړه یقین په الله باندې ساتل. یو خو مونږ تاسو عبادت کوو که نه، مثلا روژه ده، مونځ ده، حج ده وغیره، زکات، دا ظاهری اعمال دي. یو قسم ته اعمال هغه د زړه سره تعلق لري، دې ته باطني عمل وایي. توکل یعنی داسې یو عبادت ته چې مونږ تاسو په زړه باندې کوو، دا د زړه عبادت ته چې کله زموږ ستاسو زړه په الله باندې مطمئن وي، کله زموږ ستاسو یقین په الله جل جلاله باندې، دې ته وایي توکل. توکل معنا دا هم ده چې مونږ تاسو په الله جل جلاله باندې ښه ګمان وکړو. صحیح شوه. یعنی په الله باندې ښه ګمان چې الله جل جلاله انشاءالله مونږ تاسو ته به عزت هم راکړي، او زمونږ ستاسو په خیر باندې به انشاءالله هر څه تمامیږي، او زمونږ ستاسو په حق کې به ښې فیصلې راځي انشاءالله. یعنی له الله نه خوشحاله واوسیږو چې الله جل جلاله باندې زمونږ چې څومره کارونه دي په هغه ټولو کې په الله جل جلاله باندې زمونږ ستاسو باور ده، اعتماد ده، او چې هر څه الله کوي، هر څه به الله جل جلاله په ښه طریقه باندې انشاءالله پر مخ باندې بیایي. چېرته هم الله جل جلاله زمونږ ستاسو شر نه غواړي. صحیح شوه. نو دا د توکل معنا شوه. صحیح شوه. په لنډ ډول کې وایو، یعنی زړه الله سره لګول چې الله جل جلاله باندې زمونږ ستاسو باور ده، یقین هم ده، ورباندې په هغه باندې زمونږ ستاسو اعتماد ده، او هر څه به انشاءالله ښه کیږي. صحیح شوه. یعنی مثبت واوسیږو، مثبت زړه یقین په الله باندې وي، او بالاخره د الله طرف ته ورګرځیږو په هر څه کې، دې ته وایي توکل. دویمه خبره، څه وخت باید توکل وکړو؟ توکل باید په هغه وخت کې وکړو چې کله مونږ تاسو له اسبابو نه کار واخلو. صحیح شوه. هر وخت کې توکل د ډیر ضرورت ته، خو نن سبا بیا بېحده ډیر زیات ضرورت، ځکه متاسفانه مسلمانان ډیر زیات مایوسه شوي دي که نه. وایي آینده به څنګه کیږي، رزق به څنګه کیږي، پیسې به له کومه کیږي، دا به څنګه له غربت سره مونږ مخامخ شو، دا به مونږ وږي تږي شو، دا به شو نه. باید مونږ تاسو په الله باندې څه وکړو؟ توکل وکړو. څه وخت یې وکړو؟ وروسته له دې نه چې خپل کوشش هم کړی وي، خپلې هڅې، خپل کوشش، خپله منډه ترله باید ووهو. سهار له کوره راوځو، د حلال رزق په تلاش کې باید منډه ترله وکړو. له هغه نه وروسته باید زموږ ستاسو د زړه په چا باندې مطمئني؟ په الله باندې مطمئني که نه. باید ورته خفګان ورته ونه کړو. په الله جل جلاله باندې باید زموږ ستاسو کلک ټینګ باور وي چې الله مونږ نه ضایع کړي، زموږ کوششونه هغه بې فایدې نه ځي، بلکې حتما به انشاءالله نتیجه پرې مرتب کیږي. خیر ده که کله ناکله ټیټ او جیګې راځي، هغه کې مشکل نشته ده، خو یوه ورځ به ضرور الله جل جلاله انشاءالله مونږ تاسو ته رزق راکوي او حالات به بدلیږي. نو د توکل دغه مهمه ده. بعضې خلک دي ګوره، هغوی هسې توکلي دي، بې معنا توکلي که نه، کار نه کوي، منډه نه وهي، تعلیم نه کوي، چا سره مشوره نه کوي، ګډ کار نه کوي، مشکلات نه زغمي، خپل زحمت نه وباسي. هغه وایي زه الله باندې توکل، چې هر سره ته لیکلي هغه به رسیږي. دا توکل نه ده، دا غلط توکل ده. باید مونږ تاسو خپله هڅه وکړو، منډه ترله وکړو. الله جل جلاله مریم علیه السلام که نه، هغې ته زوی ورکړه ګوره بغیر له خاونده. عیسی علیه السلام پلار نه و که نه، خو الله جل جلاله هغې ته زوی باوجود د دې ورک د خپل قدرت نښې نښانې را څرګنده کړې. بیا الله جل جلاله کولی شو چې دې ته رزق هم ورکړي، چې اولاد ورکړي، خو رزق هم ورکولی شي. هغې ته ولې وایي چې وهزي الیک بجذع النخله، دا ونه لږ ته وښوروه، لږ یې وښوروه د دې لپاره چې تا ته د ښایسته خرماګانې راوغورځېږي. دا په دې معنی ده چې لږ غوندې حرکت باید مونږ تاسو وکړو، بیا باید
په الله جل جلاله باندې یقین ولرو او الله ته هر څه وسپارو. ښه، درېمه پوښتنه دا ده چې ولې باید توکل وکړو؟ توکل ته زمونږ څه ضرورت؟ توکل ته ځکه مونږ اشد ضرورت لرو چې دا هر څه کوي دا الله جل جلاله کوي. که صحت راکوي الله یې راکوي، که عبادت مونږ و تاسو کوو که نه، دا د الله په توفیق سره کوو. که له ګناهونو نه بچ کیږو د الله په توفیق سره، که رزق راکوي الله یې راکوي که نه، که ژوند راکړی د هغه الله راکړی، که عزت راکړی الله یې راکوي، که څوک ذلیله کوي هغه د الله جل جلاله سره تعلق لري، که څوک مریضیږي، که څوک مسافر کیږي، یعنی دا هر څه د الله په واک کې دي. نو مونږ او تاسو مجبور یو چې په الله باندې څه وکړو؟ توکل وکړو. توکل ځکه باید وکړو چې ټولو پیغمبرانو توکل کړی، ځکه قرآن شریف کې الله جل جلاله فرمایي وما لنا الا نتوکل علی الله وقد هدانا سبلنا. پیغمبران وایي په قرآن شریف کې الله جل جلاله نقل کړی دا، وایي ولې باید مونږ په الله باندې توکل ونکړو؟ په تحقیق سره هغه الله ده چې مونږ ته د هدایت لاره راښودلې. صحیح ده، ولنصبرن علی ما آذیتمونا، او خامخا به مونږ صبر کوو په هغه تکلیف باندې چې تاسو یې مونږ ته رارسوئ. تکلیف رارسوئ، مشکلات دي، ژوند روان ده، خو مونږ ټول پیغمبران په ګډه باندې ټول به په الله باندې مونږ توکل کوو، یعنی ځانونه هم الله ته سپارلي دي. مونږ د الله نه د خیر توقع کوو. د دنیا کې که مشکلات راځي، خو الله خو په آخرت کې مونږ ته به عزت راکوي، جنتونه به راکوي. صحیح ده، سبحان الله. توکل باید ځکه وکړو، دا د توکل کلمه په مختلفو عبارتونو باندې شاوخوا قرآن شریف کې اویا وارې ذکر شوې ده. اویا وارې توکل الله جل جلاله په قرآن شریف کې ذکر کړی. د دې معنی دا ده چې توکل یو اساسي شی ده. حتی موسی علیه السلام خپل قوم ته ویلي وایي که چېرته تاسو رښتیا مؤمنان یئ نو په الله توکل وکړئ. یعنی دومره ډیرو آیاتونو کې الله جل جلاله دا توکل ذکر کړی ده چې ما څومره تحقیق کړی، شاوخوا اویا آیاتونه دي. دا په دې معنی ده چې یو مسلمان رښتینی مسلمان نشي کېدلی بغیر له توکل نه. حتما باید مونږ تاسو په الله باندې ډاډه واوسیږو، د دې لپاره چې دا ایمان زموږ ستاسو څنګه شي هغه بشپړ شي. ښه، توکل څه فایده لري؟ اخیری نه خبره دا ده چې دا خبره در باندې اوږدم نه کوم. توکل اولنۍ فایده داره چې ته به له شیطان نه بچ کیږي. هر څوک له شیطان نه ځورېږي که نه، شیطان راګیر کړی یم او وسوسې راته چې دا کوي. ته په الله باندې توکل وکړه، یعنی هر څه الله ته وسپاره، په هغه باندې یقین وکړه، خوشباوره ورباندې اوسېږه، هر څه الله ته وسپاره، تا به الله جل جلاله له شیطان نه ساتي. دا په قرآن شریف کې آیات ده، الله جل جلاله فرمایي انه ليس له سلطان على الذين امنوا وعلى ربهم يتوكلون. وایي د شیطان زور په هغه چا باندې نه رسېږي چې هغه ایمان راوړی او بیا په الله توکل کوي. صحیح شوه، نو راځئ چې په الله جل جلاله باندې توکل وکړو، د دې لپاره چې د شیطان نه بچ. غټه خبره دا ده. بله فایده دا ده چې هغه څوک چې په الله باندې توکل کوي که نه، نو یوه لویه فایده داره چې الله د هغه لپاره کافي ده. صحیح ده که نه، الله د هغه لپاره کافي ده. حسبنا الله، الله جل جلاله قرآن شریف کې هم یو آیات کې فرمایي چې ومن يتوکل علی الله فهو حسبه، څوک چې په الله باندې توکل وکړي نو الله د هغه لپاره بیا کافي ده. صحیح ده، بس چې الله درته کافي شو نور څه تشویش کوي. بل دا ده چې څوک په الله باندې توکل کوي، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لکه څرنګه چې الله یو مرغۍ ته رزق ورکوي نو دغه رقم به تا ته هم درکوي. سهار وایي راوځي، هڅه کوي، خالی خېټې لیمري که نه، بیرته چې راځي خېټې خېډه کي. الله چې یو مرغۍ ته رزق ورکوي مونږ تاسو ته نه راکوي، حتما یې راکوي، ځکه انسان اشرف المخلوقات، دې کې شک نشته. نو چې الله مرغۍ ته رزق ورکوي تا ته به څنګه نه درکوي؟ نو د توکل یوه لویه فایده دا ده چې کله ته په الله باندې توکل کوي الله جل جلاله تا نه ضایع کوي. په دې هیله چې انشاءالله د توکل په موضوع باندې به پوه شوی یئ، او الله جل جلاله دې اول ما ته توفیق راکړي چې په الله باندې توکل وکړم، او بیا د ټولو دوستانو ته الله توفیق ورکړي. السلام علیکم.